Se face pilotul, văd că care la gheață de noanau se repotrișibili, onor mașumonu, mașiron ușmulu, Allah de păcă dir chiar văci, Allah de tul ne alea arăză corvoni. Nen mi toți pe ce pe u viha granu mina ala. Ia kana bu doia kana sai ni ma mona ve poish ala. Na ho mi waqti u me ka. A shuruat kida hoye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ia kana bu doia kana sai. Da ya Allah khabar da Imran khabar na da ya Allah khabar da. Bilkul aki ka to. Uno Allah pok dimu ya madatu ki Allah Allah ti boda tumko. Amin. Do ya ji Islam foundation ni tarpa. دو آقا شروع ده پیکن شروع ده اللہ دے پکی خیر ہو جی او اللہ جی چا پکی پیسو مدد کرے اللہ دے اگے مدد ہو کی او جی چا پکی لوس خدمت کرے اللہ دی خدمت قبول امین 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 ایمو تر پٹول مل غرور تا ٹول مر غرور تا دوا تولم اختار مون برک شاہ اللہ مو وطن تا بخیر رہو اللہ خدے مو پیغامون مار والا امین او اللہ مو جتے مشکل نہ ما تون کا او ما دا پکی وچ اللہ دے بالا پکی پٹا کو مانگل رہو ولی اللہ مو پٹا کو منگول او پٹیر خوشے تے کونن تے رولا امین امین اللہ دی مجال دی ملک نہ غدورون ارمیون ورکی امین اللہ دی نیک نیک خلق دی مجال دی مل تے رولی امین اے موئی تر پٹول ملک ور تے دوا سلام میرے مہربانی خوشالا بول سے بس دغه اسلام فاؤنڈیشن کی حکومت دے زغا لگا دے پیکنگ لگا دے او وٹ غٹ گئی لڑکڑے او پیش خپل قربانی تے غت بھی لوڑ منڈے تھا اورے لو او وا چکم دے اس لک سڑی پوری فلو بارش دی ویڑ دی پیش وی او مجلے جن لیٹر لو نہ دغه وجنا تاس تا ویڈیو کو خیر سدا او دو تاسو ګره ہاں پیکنگ دی خیر سره ټول په ټول ته په ستار سره راشي خو خوشحال به سره راځه خو نه دې دوی نه او تومي به تومي وي هیڅ نه زماره څه ته کېره د شرطه سره ترېما امو باندې کېره کومه به کزوت په کېدې په کېدې په کېدې نیو ټول پر مو پریته بس ته کېره د شرطه کېره کار څه پریته دې ما له شو نه کما ته پر ته له بیل دې او او دې کې نه به ها څه چې نه سره بارا هدر سید خیره هدر سید کو دې ډیر مهرباني چې تر غلې هیڅ خبر نه پښور اوسه بوله سي ولې دې ټولې چې ته مخلوق دې تر غلې مو امید مر ټلیفون کو هغه راځه نه نه ټلیفون دې کې ته نو دې وو کاستا بیا ته برا هغه کو سیستم ته برو دې چې کوم نور تر نه یو کې برمنګم راځه بالا دې ته بچي خوشاله نصیب کی امين امين خو دې ته هغه څه وکړ دو یو مو کاستا الحمدلله خاص سید خیر ان شاء الله نصیب دې دو خو راځه دوبینه او دوبینه نو ګورو دوم بچو ټیم هم دي خیر سره ورکول او واشه مونږ کوم دی ورکول دا خو زبردست کار دی شو تیش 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 او مې ورکول شو پر ټول ماشاله دی غوښه پوي شو دا کیږي لیس پکا غنډ ورکول سپک نه کیږي دا دی خیر سپک سپک پوي شو مګنه یو دا یو بل خبره کوم سابو فیروش تاو سابو بریانی دا چیکن بریانی دا ها چیکن بریانی دی خیر سابو دی سابو چیکن بریانی دی چیکن بریانی دا کنا دا بل سابو ته چې دا کنا به مو یا صرف شزو دی پراش پروگرام دی الان کې پردا کې پسیار به وي پدې ذکر شي لبی مې څنګه ای ا صرف شزو دی پراد اختر س سیستم ته بر ورو خلاص ان شاء الله صحیح او ها ای دوله مالو چې خوشاله هیڅ خبر نه لري په دې مو یو څه کولای شو کې به ایمه درې بجې ټیم ان شاء الله صحیح دو دې چې کوم دې خیر سره ختم وکړو دا غوا دې ګرګړي او دې خیر سره او بس دا تاسو ګوره خا دې خیر سره دا ټول پیکینګ کوي سمیل باندې کوم دا ټول لګای دي او روټې کوم دا وتره وړي دي او اسلام فاؤنڈیشن دی طرف نه بوجو کوم دا غریبانو ته دا فوډ تقسیمې جی وې پوي شوې دا تاسو ګوره ها دون څنګه شپې کنا خیر سره جی اسلام فاؤنڈیشن کې بس دا خدمات کوو او دې خیر سره کوو کې کوو او او خدای دې دا قصې ټول ته یې مات وی چې دا قصې خپل هغه بو شي هغه صاحب غټي مطلب دروژه کې غریبانو نه خل 500 تي ها ټول دې بس خدای په هغه کې بار ټول مسافر ته دوا سلام وعليكم السلام دې امیر باندې خوشاله اوسې نو بس دا غره تاسو وګوره او چې کوم نه وې شروع گئی او شو ته وګورې نو به ویډیو مو چې کوم نه بندو دي خیر سره ها لا او ولا اسلامات خبر صحیح ده کوم شي ته اسلامات خبر صحیح ده ته پلاستیک پر پاس ته پلاستیک پر پاس خبر ہے پوښښ او ما چې دی فاؤنڈیشن چې کوم دا نه پکې جګړې وي نه پکې سوي نور خلک نه جګړې ډېری وي ریلیکس فاؤنڈیشن ده پوښښ او ریلیکس ده ریلیکس نو تا کنه چې دې ته خلک بس پاندینګ کوي ها خپه هر څه هر وکاست راسي پوښښ او دې لوځي به نه سره
دا غوړه کنه تاسو دې ګړ ته بنظر وی چې څومره خلک بار وی لور دی پوي شو کنه او بعد یې کې ته پیکینګ کی نه نه بلم نشم بګې ا هغه کوم د څومره خلک لګه به کا دوره پرشول به نه پیکینګ کوي شنه بو سوشي به بار سره لګه ډبل ډبل خلی به ډیسپلن به نه نو سو پوله کوي کنه و دا تاسو ګوره خا موږ دې کلی موسم دې خیر سره او څومره خوستا موسم دې نه ګرمي ده او نه سوړه ده پوي شو بس نه چې نیوټرل موسم ده دا تاسو ګوره دې خیر سره ها